ستډي مرشی او سلامونه مو مالې د خان شریډ لیبری یوټیوب چینل نه تاسو ته تا د ابن خلدون د مقدمه یو بل فصل وړاندې کوو پرواز واکمنه کورنۍ د بلچا واکمنی ناممکنه ده دا کومه ته کې د حسبيت پرزواکتا د چي واکمنی برلا صحیح مو تا جره اوبر لاسی د پلو وی توب او سپیت پر زواق پوره تړل لیدا زکه خوک من کور نه بای د نورو کور نه یو او سپیتونو ملاتړ تر لاسکړي زکه چې ټولو خلکو ته دا وک من کور نه ملاتړ او زواق معلوم شي نو غوی ټول با د دې واکمنې اتحاد ته سر کېږي ترکه بیلې د باندي سوق ملاتړ نه لري سوق چې د ایوه کورنۍ او قابلیت غړي نه وي او قومه قابلیت راغلې وي نو پاغه کبيله کې بعد د نسب ملاتړ تر لاس نه کړی ځکه چې هغه لا د باندي زخره غلایدای یوازې لا 200 یو ځای شوي دی هغه یوازې د تړون او سوګند تر برید عام لا تړ تر لاسه کولای شي خو د غم لا تړ هغه مشرطابه او حاکمیت ته نشي رسوالای کفزن یو څوک لای وې کابل سره یو ځای شي او, او, او دومره ور سره روغ دی او ګټ شي چې لا خلکو نه د د د په وستون خبره هیره شي او د عام دي قبيله بنخ پلا کړي او اغا دوی خپل نسب وګاني نو اغا هو یاد یا سد تر د مخ کې یا د مشرانو مشري او ریاست سره دل تر لاسه کډاي ده په دا سال کې چې پر و کوم مشري په یو قرانئي کې د بر لاسي او زواک پلړ کې پو مې راشي ډول دوام مومي اوله بلرونو زامنو تلیک ډول کیږي په دې کې شک نشته چې په لومړيو ورځو کې لا کو دې کور نه یې سره دې یو ځای شوی سړی خلق په ځنی بیا هم دغه پردی توپ د د مشرتابو په مخه کې خنڈ وی بی بیا هم سړول واک د تلاسترا غلای دی په داسې صورت کې چې واک منی خامخه باید میراسي وي او لا هغه چانه چې په ورتیا او د قبيله د پلوي توپ په زور یې واک تر لاسه کړی باید اول لا تایه ولیک دی د قبيلو مرشان په یو خاص کابلې پر ځان منسوبول خو خوي د قبيلو زیاتره مرشان او ملکان چې د زینو کورانېو د پخوانی تاریخ کې سی او ری چه داغو د دا زړه ورتیا ساخه او نورو ستایونو په اړه وی زړای غواړي چې ځانو نه هغه کابل ته منسوب کړي زکه خو ځانو نه غوይታ منسوب وي اوای چې موږ د پلانې کابلې لپلاني ځانګې څخیو دوی دې تپام نه کوي چې په دې کار خپل شرافات داغدار کوي او خپل مشري بدناموي په دې زمانه کې د دروغو نسب ډېر دی زومنګ په اوس ماحال کې خلک ډېره دغه کار کوي د جناتا قوم دا ودا چې مونګ لا عربي نبيره څخه یو او درباب اولاد یو چې د اجازه پوسیدونکو کې پربني عامر او مشهور چې د زغبا نبيره وڅانګدا خ دوې ځانونې د بني سلیم لکورنۍ څخه بولی دوی اهدا کوي چې نکادې یې ل شریط قبېلې څخه وو او هغه ترکان وو او د مړیو لپاره یې تابوتونه جوړول د وخت د حوادثو په سبب لبنو امیر سره یو ځای شو او له دوی سره یې ګډ ژوند پیل کړ تر دې چې هم دوی تمن صوب شو او بل اخره د دوی عاکیم شو خلکو هغه ته اجازه ویل هم دا رنګ دا عبد القوی بن عباس ب توچین کورانه هم زانو نه د आवाज پن عبدالمطلب سرتڑی یواز لدی لپار چ دغه شریف نس و نیک مرغی دوی هم تر لاسکړي پټه گئیې د احباز بنهاتیا د عبد الکوی د فلار نوم پلمکړای دی په داسې حال کې چې لا تاریخ څخه د معلومات نشته چې کوم عباس نومي دی د مغرب په لور تللی وی څرنګه چې عباس بنهاتیا د بادشاہنو دوښمن دی او مغرب د علویانو په واک کې وو چې د دوی دوښمنان وو لکا ادریشان او هدیان ځکه خو د څنګه کې دایشي چې دا واص لاودن اولادې څخه د څوک د لاویانو په ډلا کې شامل شي